داسې خوږ خوږ غږېږي غلی نه شي، څه ویل غواړې خو ویلی نه شي. داسې خوږ خوږ غږېږي غلی نه شي، څه ویل غواړې خو ویلی نه شي. موږ دې د شته حسن تباه برباد کړو، چېرته د دې نه سیوا ښکلی نه شي. موږ دې داسې خوږ خوږ غږېږي غلی نه شي، څه ویل غواړې خو ویلی نه شي. موږ دې د شته حسن تباه برباد کړو، چرته د دې نه سیوا ښکلی نه شي. شپه ده په شړق باران دی، تګ دې ګران دی، هسې زم زم مه کوه تللی نه شي. شپه ده په شړق باران دی، تګ دې ګران دی، هسې زم زم مه کوه تللی نه شي. په ډېره مینه دې بې مینې نه کړي، د نازولو نازولی نه شي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه د دغې ټولو افغانانو وروڼو. د واده زلمي ته مبارکي وایم او تاسو ډېر ستړي شوي یې. تاسو ته یو څو شعرونه وایم چې څه مې ځان ته انتخاب کړي وو، د چا مننې نه کوم. زما مننه کوئ چې زه دومره د لرې نه راغلی یم. زمونږ ستاسو په یو بل باندې حق دی. که تاسو ماته کښېننئ زه تاسو له رانه شم، نو دغه پښتونولي هم نه ده او دا نور هم څه رښتې نه دي. نو مننه نه کوم او نه مې کوئ. یو دوه نوي شعرونه دي چې د رب کرم دی، د مور دعا ده، هر کار مې سم دی، خبره دا ده هر چاته خاندم په دې غرض چې دوه ورځې ژوند دی، پانی دنیا ده. د ساقي نه په ما کړی تعویز ورک دی، د ملا د شکرانې اتانیز ورک دی. یخ او ګرمې په لوی هنر یو کړي، د حلالو او حرامو تمیز ورک دی. بلا ښکلې مې په ځان باندې شکیان کړه، ما د قصده وې زمانه یو څیز ورک دی. بلا ښکلې مې په ځان باندې شکیان کړه، ما د قصده وې زمانه یو څیز ورک دی. جمع دی جړی ده او ساړه ډېر دي، او د تنهایۍ دردونه ښه ډېر دي. تا د خدای په خیر کلي ته راولي، مړه ستا کمی دی نور هر څه ډېر دي. ساک به د شړشمو وي د خپل پټي، خرو به یې د خپلې جرندې اوړه ډېر دي. جنگ لزو خدا زلی د سترګو جنگ مرخیاله، جنگ لزو خدا زلی د سترګو جنگ. لاسو کې سرونه راواخلی، سر ساقي د بل بوتله لرې که خپل خپل ګیلاسونه راواخلی. جنگ لزو خدا زلی د سترګو جنگ، لاسو کې سرونه راواخلی، سر ساقي د بل بوتله لرې که خپل خپل ګیلاسونه راواخلی. نن به درته ټوله شپه غږېږم، ما پسې سازونه راواخلی. او دغه یو تا په دواړه مخه ښکل کړم فی سبیل الله، والله که په 1 کروړ یوه مچکه ورکوم. یو تا په دواړه مخه ښکل کړم فی سبیل الله، والله که په 1 کروړ یوه مچکه ورکوم. د هیڅ مرض دارو نه د جینۍ په وار پیدا، یو چاله دې په مفتو کې هلکه ورکوم. د هیڅ مرض دارو نه د جینۍ په وار پیدا، یو چاله دې په مفتو کې هلکه ورکوم. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، زه ځکه هر انسان له غاړه کلکه ورکوم. ای شکرلبه داسې لنډ غونته کې نظم دی چې ای شکرلبه ای لب شکره، خبره واوره واوره خبره، سلام خو اخله مسلمانی ده. زه هم زلمی یم که ستا ځواني ده، نه درنه سوال کوم نه دې مینت کوم، سوالګری نه یم زه محبت کوم. زما دې نه شي ای را دې نه شي د بل چا ښیې، د بل چا ښیې زما دې نه شي په خوله دې نه شي، ای را دې نه شي د بل چا ښیې، زما دې نه شي که بې له ما خوند د زندګۍ وي، نو دغه ټپه دې درته ډالۍ وي. د غم د غټ کمر د لاندې ژوند ویر ماتم او ساندې ساندې، عشق جوړ ترا پورې خاندې، د بېلتانه احسان راباندې، ما د لالي په قدر رو رو پوهوي. یو دوه درې شعره چې لکه د زیار بیر او ټال ساته، لکه زما خوی کلیوال ساته، خدای دې په حسن مالامال ساته، خو زمونږ خوارو پکې خیال ساته. څوک وجنه مخو په چا ځان مه وجنه، که توره نه ساتې خو ډال ساته. بو بلا پیریان او میریان پیجنم،
غلی یم خو خپل قاتلان پیژنم وخت راله څپېړې داسې راکړې چې اوس پکې یاران او ماران پیژنم درې رنګه بیرغ هر چا نیولی خو زه پکې سوچه افغانان پیژنم درې رنګه بیرغه هر چا نیولی خو زه پکې سوچه افغانان پیژنم عقل او دلیل سره دې ډزې دي څنګه به په تا باچا خان پیژنم وتې له دایرې نه یو نښتې په ټپه کې یو شیخ کاکا خفه نه شې مونږ په نشه کې یو برج خلیفه راته مسجد شیخ زاید ښکاري ستا موټر مو ووخو ګیر دې په لانجه کې یو ما پې مشکل جوړ وشي مونږ تاوان منو که نه یو دې په ویزه کې یو بل دې په کوټه کې یو د ژوند د تیرولو هیڅ امکان پکې نشته دا کلی پرېښوده غواړي جانان پکې نشته نصاب دې د مکتب لکه چې بې مالګې ډوډۍ ده چې ذکر د بابا پهر افغان پکې نشته صابره ستا خبره زما ژوند زما یاران دي دنیا په تندر وله چې یاران پکې نشته دا ژوند خو لکه واوره اوبه کېږي ضایع کېږي که مینه سړی وکړي نو تاوان پکې نشته بې خونده بې مزې مشاعره ده نیمه شپه ده راځه چې زه حاجي صاحب منیر جان پکې نشته ډېره مینه ډېره مننه دغه یو غزل د ټولو افغانانو ته ډالۍ وي چې که د کونړ یې که د لغمان یې زما جانان یې که د کابل یې که د بغمان یې زما جانان یې د پکتیکا یې که د پکتیا یې خو زما سا یې چې درون پښتون یې او قدردان یې زما جانان یې چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې زه هم افغان یم ته هم افغان یې زما جانان یې که لیونی یې که غرسنی یې زما زړګی یې چې د بونیر یې او بیا منیر جان یې زما جانان یې ټول پښتانه دې مني لوی او واړه دې مني بابانو نه یې منم بابا چې نه دې مني لاچی لونګ سړی وې ته یو ملنګ سړی وې ته به په ځمکه ناست وې ته د پالنګ سړی وې زما نظر دې مني زما باڼه دې مني بابانو نه یې منم بابا چې نه دې مني ډېره مننه